دا وخت تاسو خبر درکو د پی ټی آی رهنما شاه محمود قریشی زوی زین قریشی بهر ملک ته د تلګ نه منې کړې شوې ده. زریو تر مخه د شاه محمود قریشی زوی د غیر ملکی پرواز په ذریعہ دبئی ته تلل حکم چې په سټاپ لیست کې د نوم له وجې د جهاز نه راکوز کړې شوې ده. د پی ټی آی رهنما شاه محمود قریشی زوی زین قریشی بهر ملک ته د تګ نه منې کړې شوې ده. زریو تر مخه د شاه محمود قریشی زوی د غیر ملکی پرواز په ذریعہ دبئی ته تللو کوم چې په سټاپ لیست کې نوم له وجې د جهاز نه راکوز کړې شوې ده. زریو تر مخه د زین قریشی نه په ایرپورټ شپږ غنټې تپوسونه شوې دي، د کم وروستو چې هغه واپس کړې شوې ده. زریو ویلي دي چې په زین قریشی د نهمې مئی واقعاتو مقدمه درج ده او هغه ملتان پولیسو ته مطلوب دی. د زین قریشی نوم د ډی آی جی ډی ګل پنجاب په سفارش سټاپ لیست کې شامل کړې شوې ده.